The MP News Sara, the Wadi, Kalash, or the Chitral Chakar. Wadi Kalash, Chi Pahaklai, Diri, Ajibajiba, Habari Mashahuridi, Nanba Mungata Suta, Hayu, Chisa, Hakikate, Osa, Pasani. The Chatral Wari Tunnel. Chi the traffic the para us kulao de or the de tunnel na amulasta diri fai diri. Luwari tunnel takriban naha kilometara ugadwale deri or the de tunnel na mahki bal yu luke tunnel takriban salur kilometara ugadwale deri. یو وګت او لوی سفر په وجه باندې مونږ ځای په ځای دمه وکړه او بیا د خپل سفر په لور روان شو. د چترال د ښار نه تقریبا 26 کیلومتر مخکې د ایون کلی پلور باندې کیلاش ویلی طرف ته روډ جدا شي. دغه روډ انتهایی دشوار گزار یو طرف ته غر او بل طرف ته سیند او کچه روډ دی کوم چې کیلاش ویلی طرف ته ځي. د کچا او وړوکی سړک په وجه باندې مونږ خپل زیات سفر د شپې کړی دی. د وادي کیلاش نه مخکې مونږ دمه وکړه او د چی سره مو خپل طبیعت فریش کړ. اوس مونږ د کیلاش وادی د مین کلی بمبوری ته داخل شو، کم چې د لرګو آبادی یو ډیر زبردست او دلکش منظر پیش کوي. د کیلاش په باره کې چې کمې خبرې مشهورې دي هغه ټولې مونږ په بمبوریت کلی کې ولیدې او هغه تقریبا ټولې صحیح او رښتیا دي. د کیلاش زنانه چې کوم لباس ځای بتن کوي هغه ډېر دلکش او زړه راښکونکی. په دې کلی کې زیاتره دکانداران زنانه دي. اسمیں ایسی کیا خاص بات ہے کہ یہ اتنی مہنگے؟ اچھا ہوتے یادگار تم کیا
یادگار ہے ہمارا کیا یادگار ہے ہمارا می بن مرګرو دا د کیلاش ویلی د بمبوریت کلی هغه ځای دی په کوم ځای کې چې دا خلک په ګڼ شمیر سره راغونډ شي او ډانسونه او ډول غږیږي او دوی خپل جشن مناوهي. د دوی دغه فیسټیول په هره میاشت کې تقریبا وي. د وادی کیلاش په باره کې چې کومې خبرې مشهورې وې چې دوی خپل مړی په یو تابوت کې کیږي او بیا یې همداسې پرېږدي. تاسو کتلی شئ چې څه موده وړاندې به دوی همدغسې کول خو اوس دوی دغه تابوت کولاو نه پرېږدي او ښخۍ خاوره پرې د پاسه اړوي. دا د بمبوریت کلی هغه قبرستان هغه قدیم قبرستان دی چې تاسو کتلی شئ په دې کې دغه ونې هم د دغې خلک د دغه ځای د مقامي خلکو مطابق په سوونو کالو زړې ونې پکې موجود دي. د نوي رواج مطابق دا خلک اوس خپل مړی په تابوت کې کیږي او بیا یې پرې خاوره واچوي. دغه کټ کم چې تاسو په سکرین باندې وینئ دا هغه کټ وي په کم کې چې دوی مړی راوړی وي هغه پرې د پاسه ور واچوي ځکه چې دغه د کټ دوی واپس کور ته نه وړي وایي دا منوسیت دی. کتونکو دا هغه ځای دی کوم چې تاسو زما په بیکګراؤنډ باندې وینئ لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل د دې ځای مقامي کسانو سره هم موږ خبرې وکړې او هغوی وایي چې څنګه دلته کې ڈیڈ باڈی وی ہاں بدی سی کہ درې ورځې پوری وی او دوی د دې نورې چې کمی دوه واده نه هغې نه هم کسان کیلاش ته راغواړي او بیا دلته کې څوک مناوی دي وایي چې ډول ورسره هم غږي او یو ډېر یونیک غوندې خبره مې پکې دا هم اورېده چې په یو ڈیڈ باډی باندې تقریبا 10 لاکھ روپۍ خرچه هم راځي. دلته هغه څوک وشي بیا د هغې نه وروستو چې کوم دی هغه ډېر باډي اوچته کي او قبرستان ته ویسي. دا و نننی چکر د وادی کیلاش کوم چې په چترال کې دی. هیله لرم چې ستاسو به خوښ شوی وي.